لسپه خشو ناستوا مره پوزي دلته مطلب ترچه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زما حسين احمد نوم دي زدا افغانستان د جلال آباد ولایت سیبن کې او زه چې کله ما د وکتل چې زراعي کلاس کې وکم لکه چې زما د پوزي دلته مطلب ترچه دا دغه په 2012 کې ما پرشن کړو نو دا کرچه هغه سره وال شو فکر کوم مطلب تا پوزنه د سپه خشو ناستوا نو بیا ما په 2020 کې اسلام آباد ته لاړم یو ډاکټر سره مې ته وکتل ډاکټر صاحب راته ویل چې تاسو به موږ راځئ پلاستیک او پاپر ټایم کې 2020 کې خو بیا د هغې نه بعد زه لاهور ته لاړم ما خپل په لاهور کې سبق ویو نو لاهور کې مې څو ځینو ډاکټرانو ته لاړم پېښور کې مې دوه درې ډاکټرانو ته لاړم خو هغه زړه مې اوبه نه څکلې نو بیا چې کله د ستاسو خاطر عالم ډاکټر صاحب د ډاکټر ریاض احمد اقریری خاطر عالم تل چې باید په دې باندې پریشر وکړم ما استخاره وکړله نو ډاکټر صاحب بیا زما لپاره بیسټ وو ما پرې خپله پریشر وکړو او ما د سوشل میډیا د لارې ډېر زیات تعقیب کړی وو چې د ډېرو خلکو رایم کلاس کې وو هرات سفرې مې کړي وو نو په دې خاطر زما ما ځان لپاره دا غوره وکړله چې خپل پریشر په ډاکټر صاحب بیا احمد عبدالي باندې وکړم.